علیکم ملګرو د الله نو امید لرم چې روغ او جوړ به الله پاک هم خساته ملګرو نننه ویډیو په دې باندې د ډیرو ملګرو را ته پرمیشن کړی دي چې مونږ په روبای کې رباب غوغو خو مونږ نشو غوغولې مطلب مونږ له په روبای کې د رباب د غوغولو چل ناراضي چې څنګه غوغو څنګه به د تاسو ته په دې باندې نننه ویډیو جوړو ما روز هم ډیر شو ټیم نو نو زمونږ ویډیوګانې ځکه لیټ شوې مې ځکه ډیر ملګري را ته ټیلیفون وکړي چې ستاسو په چینل باندې ویډیو رانله دا رباب د پنځم سپینې نه میلاو دی د جینا او دا منځ کې تار بم تار چې دا په سیم باندې میلاو دی دا په اپ باندې میلاو دی اکه ټیوننګ دی تاسو ته زه د روبای هغه مطلب زه خو آواز نه کوم مال خو روبایان داسې راځیم نه خو کو ټیګی را نړوان دی رستو شي دا غي معذرت غواړم او ډیر معذرت سره دا ویډیو جوړو ما زه تاسو ته په بیروي کې روبای مطلب چې تاسو به څنګه په روبای ګرځي روبای کې بتاو څنګه رباب مطلب غغوي ګرځیدل دي ته وای کنه چې تاسو به څنګه رباب غغوي او څنګه په کم ځای بودري کې ډیر استادانی اغي روبای په دې ځای باندې دا سو په نی باندې پرې دي سو په سا باندې پرې دي نو دا نه تاسو به دا هغه خلی ته ګوره تاسو به دا هغه انداز ته هغه آته به ګوره چې په کم ځای باندې پرې هون تاسو به شکه په رباب کې چې تاسو هر څنګه لټول کوي او ګرځي هغه پسې خو واپس به بیا په اکه نوټ باندې ودرېږي څوک یې په پا پرېږدي څوک یې په ما پرېږدي مطلب څوک په گا څوک پرې تاسو به هغه ته ګوره چې په کم ځای باندې ټیکې پرې هون تاسو ورپسې رباب په هغه ځای باندې وګرځي په رباب کې مطلب رباب وچیړی هغه کې نو هغه شان ورپسې بیا رباب تاسو په هغه نوټ باندې پرېږدوی دا اوس په بیروي کې ده ګوره دا اوس روبای شو کنه عقل مې د مینې غلام کړې دی دا مې څومره ښه انتظام کړې دی اوس بازار بم باندې اوه کلو کو په سما او په غره کې شیخ پل زړګي مینی لام کړې دے دا دروبای اندازو مطلب سو عقل می د مینی غلام کړې دے سمرخا انتظام کڑے دے گورا کلو کو پسماو پغرا کیے را شیخ پل زڑگے منی لام کڑے دے اندازو مطلب بیا هو کوسو غزل په دادره کې وی کیرو کې وی یا ار ټیکه کې وی کدغنې کې وی یادا سي ټینګ لګوي نو تاسو بیا اغي بس خپل لغه کولی شي کنه سکیل دا تاسو د پاره دی مطلب دا د موټه د پاره او د ګوتو د پاره ډیر زیات پیداناک ته او لازمی بدا پدې باندې بل لازمی پریکټس کوي لازمی ځکه چې دا د موټه د پاره اوم دی او د غوتو د پاره اوم دی خو زیات کر دغه د موټه د پاره دی ځکه چې موټه ډیره زیاته تیزی کنه خو د لینا به تاسو بار کې کنه مطلب تاسو چې په کملې کې روان شي اوم د اکلې باندې با اک شان به غوي ګور thank you.
هغه پریکټس ته چې مطلب دا په یو تار کې ګور دا په یو تار کې موسیقي ساز خو دلته دا یو تار کې آسان نه دا چې ته یو تار نه بل تار تره کوځي کې دا غټې مسلې چې دا ته دلته کې دا سټیک ګور اوس بیا بل ریاسل لپاره او دو روبای انداز می بغیرتم خو تاسو ما پورو پویم کړه وضاحت سره ډیر خولي ویډیو باندې باندې جوړ کړه ان شاء الله چې کم شوقیان یو کم اوریدونکو یو کم رباب زده کول والی نو اغي به ډیر پیدا والی او استاد لپاره بده کې ما دا سکیل ام ریکارډ کوم کو څه غلطی شي دا غي معذرت غواړم او ان شاء الله د نور ویډیو غانو په انتظار وکړئ.